کومبا ما ګرانو مینوالو زما خوګو خوګو غړو غړو د تروري زمون امید لرم د الله نه چې خوشاله او آباد بوسي نن د سره یو غدري خبره ډیسکس کوم ډیر ټایم بم نه خرابوم دا تاسو چې زما لاس ګوري دا بالکل فرش د غندلو سار دی نن به د خیر سره د غندلو سار مونږ په خو د خیر سره او مزي او خوندونه به ته اخلو او غم ځان له ځان له چاته ونه وایي صحیح ده و ضروری زمون زمون چینل لایک کی سبسکرایب کی شیر کی اهم د چا د قستا او دا څه کار دی ضروری زمون چې د ټیم کې ما شکرت پخ کړی دی د خپل لاس او مزیدار دا څه خستا ګول مټو سند چې تاسو کته شي دا به خیر سره ګرم ګرم شکرت ته زمانه شانه چوله لګیدلې دا او دا چنه منې ورته ګرمو مرا ګرمو مده خیر سره ځان ورته ګرمو ما یو دوه خبرې د سره ډیسکس کوم دا څه کار دی ضروری زمون چې زمون ډیر زیات مینوال چې کوم دی زما ډېر د تروریزم هغې دا نورې پیک چې کوم پیجونه دي د فیسبوک نو دا پالو کړي دي نو مهرباني وکړئ لکه هغې سره ما باندې دغې ته څه اعتراض نه شته چې تاسو پالو کړي دي خو لکه داسې قسم خلکو نه ځان وساتئ نمبرې ورنه کوي پیسې ور ونه لګوي یا نور هر قسم دو نمبرې چې کوم وي چې هغه در سره ونه کړي او مهرباني وکړئ کوم سکرین شاټ چې زمونږ تاسو ته په دغه باندې چلیږي دغه زمونږ خپل اوریجنل فیسبوک اکاونټ دی فیسبوک پیج دی زمونږ نو زما چې کوم د تروړې زامن دي خاص کر کې غوړ غوړ دي زما کوم مینوال دي غو ټول ته زما دا زړه د مینې محبت او د اخلاص نه ریکوست دی چې زمونږ دا کوم چې خپل پیج دی بوم بوم پری خان فیسبوک پیج دی زمونږ دا بوم بوم پری خان افیشل یاد ساتي بوم بوم پری خان افیشل فیسبوک پیج دی زمونږ نو دا لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر کړئ او کو تاسو چرته زما په خپل اوریجنل چې زمونږ کوم فیسبوک پیج دی په هغه باندې موږ سره راتګ غواړئ او موږ سره ملاقات کول غواړئ زمونږ سره په هغه باندې به لایک ان شاء الله گپ شپ لګو او پنی پنی ویډیوګانې به راځي ان شاء الله هر قسم کې ویډیوګانې به راځي نو زمونږ یاد ساتي زمونږ سره دا یو فیسبوک پیج دی چې کوم موږ اوس کولاو کړی په سکرین باندې به زمونږ تاسو ته د هغې چې کوم ریکارډنګ دی هغه چلیږي بوم بوم پری خان افیشل یاد ساتئ او زمونږ صرف د یوټیوب دا یو چینل دی ستاسو دا خپل یو چینل دی بوم بوم پری خان زمونږ دا یو د یوټیوب چینل دی او زمونږ بل پل حال زمونږ بل یوټیوب چینل نشته دی زمونږ صرف یو دغه فیسبوک افیشل دی زمونږ چې کوم دی بوم بوم پری خان افیشل یاد ساتئ او دغه نور چې کوم څومره که د چا سره لږ پالور دی سبسکرایبر دی په فیسبوک باندې او کوډیر دی هغه ټول پیک دی نور دغه نه ځان اوساتی اکثر ماته ډیر خلک کالونه کوي ما ته ویره وي پلانکي ویډیو باندې به زمونږ ور په ویډیو ډنګري په ور په زمونږ ډیر ځان تاسو اداکاران دي چې هغه ډرامې او شوټینګ وغیرہ کوي نو هغه به زمونږ را ویډیو غانې او خېږي ما ته ویلاس تاسو پیج دی نو هغه بالکل زما پیج نه دی او مهرباني وکړئ چې څوک هم سره رابطه کول غواړي نو زمونږ چې کوم د خپل فیسبوک پیج دی په سکرین به تاسو ته چلیږي دا زمونږ یو واحد خپل فیسبوک پیج دی دا لایک کړئ شیر کړئ او په دې باندې موږ تاسو سره رابطه کوو دې ټایم کې ما ساک کټ کړی دی د غندلو ساک دی نن به دا زه په سور مرچکی کې پخوم د خیره سره او د دې نه به خوندونه او مزې به تي اخلو د یخنۍ موسم دی ساک ډېر زیات مزېدار دی او پرش ملاویږي کور کې پوخ کوي د غندلو ساک یاد ساتئ او ډېر زیات پخوئ د غندلو ساک ډېر مزېدار ډېر خوندور نو مزې او خوندونه به تي واخلئ او سور مرچکی په بره واچوئ د شین مرچکی نه ور سره چک وخئ او نن چې زمونږ کومه ویډیو تاسو ته درغلې ده نو دغه نورې ویډیوګانې هم زمونږ وګورئ ډېرې مزېدار دي انشاءالله په را روان دغه کې انشاءالله که تاسو موږ له سات راکړو زما داسې ټوټه پوټه نورې ارادې مې چې چکر ووهو او په تاسو باندې مې چکر وکړو او هغه تاریخي ځایونه چې کوم دي زمونږ خاص کرکې زمونږ په دې ضلع کې یو ځای بل ځای کې او ډېر ښایسته هم دي ډېر زما هم خوښ دي نو هغه به هم تاسو وګورئ مزې به هم ترې واخلو او زه به هم وګورم ما هم نه دي کتلي زما سره سره به تاسو هم انجوی کوئ نو یاد ساتئ زمونږ دغه یو فیسبوک پیج دی بوم بوم پری خان افیشل او که تاسو چرته لایک کول غواړئ شیر کول غواړئ زمونږ د زړه دپاره راتلل غواړئ موږ سره مینه محبت دي ستاسو نو صرف دغه یو فیسبوک پیج ته راشئ چې کوم سکرین شاټ تاسو ته زمونږ په سکرین باندې چلیږي او نور ټول فیسبوک پیجونه چې کوم دي هغه ټول پیک دي هغه زمونږ نه دي یو هم په هغه کې زمونږ نه دی ټول زما په نوم باندې جوړ شوي دي د ځان ډېر زیات خیال ساتئ او د ټایم کې زه به چیس کوم چای پخوم ناشته مې نه ده کړې چای مې نه ده څښلې دعاګانې راته کوي په دعاګانو کې به م یاد ساتم چې چېرته اوسئ خوشحاله او آباد اوسئ زه یم ستاسو د ماما لور بوم بوم پری خان چولې ته ناست یم او خپلې چنې منې ګرمو مرا ګرمو مو ځان ګرمو مو د چولې نه خوندونه او مزې اخلو دعاګانې راته کوي چې چېرته اوسئ خوشحاله او آباد اوسئ وسلام.